بابړه د پښتنو کربلا چې کتري کتري ځان غواړي او غلام له دنیا نزي چې په خپلو وینو لاندې دا د خوی د پښتنو دی د 1948 میلادي کال د اګست په 12مه د پاکستان ازادي اخیستلو نه یو کال وروسته چې د ازادۍ اخیستلو یو کال پوره کېدو ته 2 ورځې پاته وې او د ملک په نورو سیمو کې د ازادۍ ورځې ته په زور کې بندوبست کېدی. بابړه د پښتنو په وینو سره وه. د وخت حکومت ډاکټر خان د وزیراعلی له څوکۍ لرې کړ او قیوم خان یې په ځای کېناوه. قیوم خان کشمیري نه غوښتل چې د مسلم لیگ او خدایي خدمتګارانو ترمنځ اړیکې ښه شي، نو حکومت یې ولمسوی او د خدایي خدمتګارانو مشران او غړي یې بندیان کړل. کله چې د پښتنو خدایي خدمتګارانو مشران باچا خان، عبدالولي خان او د خدایي خدمتګارانو نور ملګري حکومت بندیان کړل، نو پښتنو د هغوی د نیول کېدو په ضد د 1948 میلادي کال د اګست په 12مه د چارسدې په بابړه سیمه کې یو سوله ییز احتجاج وکړ. د چارسدې او د شاوخوا سیمو د هرې خوانه پښتانه ټاکل سوي ځای ته را روان وو. لاریون د امین خان په مشرۍ کې روان سو. په لاریون کې ښځو او ماشومانو هم ګډون درلود. لاریون ټاکل سوي ځای ته ورسېد. د وخت وزیراعلی قیوم خان کشمیري وخت لا د پوځ او پولیسو سره په وسلو سمبال ولاړ و. کله چې جلوس د بابړې جومات ته راورسېد نو د قیوم خان په امر پوځ او پولیسو په جلوس باندې ډزې پیل کړې. لاریون کوونکو فکر کاوه چې دا د خوښۍ ډزې دي چې کیږي، خو کله چې ولیدل سول خلک یو په بل پسې غورځېږي او سړک سرو وینو په سر واخیست. خدایي خدمتګار او شاعر فضل رحیم ساقي په خپل کتاب خدایي خدمتګار کې لیکلي، په حقیقت کې دا په بام ولاړو پوځیانو ته یوه اشاره وه چې ډزې پیل کړئ. په بام ولاړو پوځیانو په لاریون کوونکو ډزې پیل کړې او د زړه له اخلاصه یې لاسي بمونه استعمال کړل. پولیسو هم د خدایي خدمتګارانو په اوله ټولۍ چې ډېری ځوانانو بې درېغه ډزې وکړې، هغوی د مرمیو په ویستلو کې هیڅ بخیلي هم ونه کړه، خپله پوره وفاداري یې ښکاره کړه. رحیم ساقي لیکي چې فتح محمد سالار چې پخوا په فوج کې و، لاریون کوونکو ته نارې کړې چې پرېوځئ پرېوځئ. په زیات شمېر کې ښځې او ماشومان په بامو د خپلو پښتنو ورونو د همت او جذبې کتو ته په بام ولاړې وې، هغوی هم په مرمیو ولګېدې. په زیات شمېر کې ښځې شهیدانې سوې او زیاتې زخمیانې سوې. همدا قیامت روان و چې د ښځو یوې ډلې قرآنونه په سر نیولي او راووتې. هغوی فکر کاوه چې دا خو فرنګیان نه دي، د خدای د عظیم کتاب روی به ومني، خو هغوی په ښځو څه چې د قرآن کریم هم بې حرمتي وکړه او په هغوی یې په پټو سترګو ډزې وکړې. د خدای عظیم کتاب د خپلو لوستونکو په وینو سور واوښت. قیامت و، محشر و، هر خواته مړي پراته وو، هر څه د پښتنو په وینو سره وو. خلکو ته یې یو ځل بیا کربلا ور په زړه کړه. هر خواته د باروتو بوی وو. ټول خدایي خدمتګاران د مرګ په درانه خوب د تل لپاره ویده سول. دا هم هغه خدایي خدمتګاران وو چې د انګریزانو ضد جګړه کې یې بې شمېره قرباني ورکړه. تر 600 زیات مړي پورته سول. د زخمیانو خو حساب نه کېدی، د وینو ویالې وبهېدې. د لاریون مشر امین جان خان لیکي چې د لاریون کولو په اړه مو له چارواکو اجازه اخیستې وه، خو کله چې لاریون روان سو موږ ته خبر راکړل سو چې په لاریون باندې د پا 144 بندیز ولګېد. اوس دا ناممکنه وه چې لاریون دې بند شي. ځینې عیني شاهدان وایي چې پولیسو او پوځ پرې نه ښودو چې ټول مړي یوسو. د څو جسدونو پورته کولو وروسته پولیسو او پوځیانو نور جسدونه اوبو ته واچول. په حکومتي هسپتالونو کې د زخمیانو په درملنه بندیز ولګول سو.
د بابړې پیښه د اګست په 12مه پای ته ونه رسېده بلکې تر اونیو پورې روانه وه. تر هر څه له مخه د 400 تحصیل کلی 50,000 روپۍ جرمانه کړل سو او وجه یې دا وښودل سوه چې د پوځ او پولیسو مرمۍ او بارود ضایع سوي دي. په کومو مرمیو چې خدایي خدمتګاران په خپله خاوره شهیدان کړل سول د هغو مرمیو قیمت هم شهیدانو نه واخیستل سو. چا چې د جرمانې ادا کولو وس نه درلود د هغوی د کور سامانونه لیلام سول. نه خو د پولیسو شمیر نه د پوځ شمیر تر خدایي خدمتګارانو زیات و خو د هغوی لاسونه خپلو ژمنو چې د خدایي خدمتګار باچا خان رحمه الله سره یې د عدم تشدد په اړه کړی و تړلی و. هغوی خپل ځانونه قربان کړل خو خپله وعده یې ماته نه کړه نه یې تشدد وکړ. کله چې لا پاکستان نه و جوړ سوی هغه مهال قیوم خان کشمیری په کانګرس کې و او د ګولډ اینډ ګنټ په نامه کتاب کې د ډاکټر خان او باچا خان رحمه الله ډېر ستاینه کړې وه او د دوی پلوی و. خو کله چې لوی هندوستان په 2 برخې تقسیم سو او پاکستان جوړېدونکی و نو قیوم خان کشمیری په مسلم لیگ کې شامل سو او ورسره یې په خپله نظریه کې هم بدلون راوست. حکومت قیوم خان د خیبر پښتونخوا وزیراعلی وټاکی. د واک ته رسېدو نه وروسته قیوم خان په خپل لیکلي کتاب باندې بندیز ولګوی او اعلان یې وکړ که له هر چا سره د لیکلی کتاب ګولډ اینډ ګن وموندل سو سخته سزا به ورکړل شي. په مسلم لیگ کې د شاملېدو نه وړاندې قیوم خان په خپل لیکلي کتاب ګولډ اینډ ګن کې لیکلي و چې پښتنو ته د آزاد وطن پښتونستان ورکړل شي او د پښتنو په حق کې به یې لیکنې او نظمونه لیکل. خو مسلم لیگ ته د اوښتو نه وروسته د هغه نظریه هم بدله سوه او واک ته له رسېدو وروسته یې پښتانه دومره په ویره کې اچولي وو چې چا ساه هم نه سوی اخیستی او نه یې د خپل حق غوښتنه کولی شوی. د 1948 میلادي کال د 12 اګست د بابړې د پیښې یوازینی عیني شهید دوست محمد خان پاتې و چې څه موده وړاندې نامعلومو وسلوالو په شهادت ورسوی او د بابړې په اړه یې پټ حقایق هم ورسره پټ کړل. دوست محمد خان بابا تیر کال د دغې ورځې په اړه د ډیوه راډیو سره په خبرو کې وویل هغه عمرې ورځې په دې تماشګیرو خلکو په دې سول خلکو شولې په وردی والا نه وي زما هغه مرګري ماته یاد کړه خلک یې وویشتل ما نه مړه وایي ورځې وکړه چې خلک یې رهي هلته سړی پرېوت هلته هغه ښځه پرېوتله دا پټان خو ورغی په مور پسې هغه نوم به دې 402 ورځي په پټان مشهور په خپګوړو مور یې پکې مړه شوه په ورځ قرآن په سر داسې یو کنده وه مرګري د دې کږه مړه شوه کندې ته وغورځوم د هغې په سر باندې یو خوا برېمګن لګېدلی بل خوا برېمګن لګېدلی جلوس چې څنګه را روان دي دلته کې دوی د برېمګن هم ګوتې ټینګې کړي تماچې خوان په تماچا د ټوپک خوان په ټوپک یو پوره پیر وشو د پیر پسې وروستو یو ګرنیټ به استعمال شو لږه خاموشي شوه ناڅاپه په بلې تپې اډوانس شروع کړه په بلې باندې بیا دویم پیر شروع شو بیا د پیر نه اخر کې یو ګرنیټ بیا استعمال شو دریم پیر شروع شو چې دریمه تپه روانه شوله دې کې سالار امین جان خان کوچانو ګلبېلې هغه د پارټۍ صدر و هغه راورسېدو په موټر کې راورسېدو جلوس ترله وی ودرېږئ کمبختو وی خو لکه د ګنو د علاجۍ نه وباسو تاسو مخکې روان دی وی مه ځئ نور مخکې دغه زما مشر ورته اواز وکړو پیر محمد خان راشه شا به دا مړه او دا زخمیان لیکه. پروفیسر جهانګیر نیاز لیکي د صوبې خدایي خدمتګارانو دا فیصله کړې وه چې په 12 اګست 1948 میلادي کال به موږ د باچا خان د نیول کېدو خلاف احتجاجي جلسه په بابړه غازي ګل بابا کې کوو او حکومت دا فیصله کړې وه چې تاسو دغه جلسه نشئ کولی یعنی د خپل مشر سره د تیري په ضد تاسو آواز نشئ اوچتولی. خو خدایي خدمتګاران چیرته منع کېدل؟ د اګست په 12 د شپې په زرګونو خدایي خدمتګاران د پېښور، نوښار، صوابۍ، اشنغر او د ایالت د ګوټ ګوټ نه راغلل. که څه هم حکومت اکثرې لارې بندي کړې وې، موټر یې بند کړي وو، خو د دې باوجود په زرګونو سرفروشان 400 ته راورسېدل. سهار وختي چې خلکو ولیدل نو د غازي ګل بابا په جومات لوی وسلې لګېدلې وې او د فرنټیر فورس ځوانان په
لوی شمیر کې د جومات په بام ولاړ او چاپیره ولاړ وو او په ټوپکو او ماشینونو یې ګوتې ایښې وې. چارسده بنده شوې وه، نه دننه نه بهر څوک تلی راتلی شوای. جلوس په بابړه کې د پسې باچا په ځای کې تیار شو او فیصله یې وکړه چې موږ به د جلسې لپاره مقرر شوي ځای ته خامخا ځو. مشر امین جان خان چې د ټولې صوبې مشر و د جلوس په سر کې روان و. جلوس د خلکو د ډیروالي له امله په 4-5 لارو د غازي ګل بابا جومات ته روان شو، خو چې جلوسونه د کلي نه راووتل او د جلسې ځای ته ورنږدې سول نو د ډزو کولو حکم وشو. بیا چې څه کېدل هغه وشول. ډېر مړي حکومت د چارسدې په سیند کې لاهو کړل او وارثانو ته یې ورنه کړل. د 1948 میلادي کال وروسته 12 اګست په تاریخ کې د یوې تورې ورځې په نوم ثبت شو او نن په تاریخ کې بابړه د پښتنو د کربلا په نامه یادیږي. هلته اوس هر کال د اګست په 12 د بابړې یاد د پښتنو د کربلا ویر لمانځل کیږي او دا په تاریخ کې د یوې تورې ورځې په نوم پاته شو. د ټولو شهیدانو د روح ښاد وي.